سرا ساسونا چکلک ایمان والا ایمان والا مومنین سا وعملوا الصالحات جن شرطم شو او نیکو اعمال والا دی عملون نیک دی دو شرائط کی دی آخر کی ذکر کی یا بدوننی چی زما بندگی بھی کی زما اطاعت بھی کی ولا یشرکون بی شیئا زما سرا بھی یو کتن شریکم نجوری نبی زما سرا آغا دا خپل قوانینو والا خپل لیډران شریکي نبی زما سره اسمبلی شریکي نبی زما سره ججان شریکي نبی کچرو قوانین د الله دی قوانینو سره شریکي تو مقصد ورته د الله دی قوانینو سره برابر نه دي ولا یشرکون بشیئا ما سره د ذات کی شریک جوړي نبی صفاتو کی شریک جوړي نبی په ربوبیت کې نه په الوهیت کې نه په حاکمیت او دا شرکونه چې ختمه نو د دې لپاره خلک لږ jihad وکړ دا څه په غپ نه ختمي چې ته ذکر کاو شرک وال ته ختمي ذکر دلته دا کومه کیسه ده او ما د تبلیغیانو خبره ده چې ګش کیږي چې دلته ذکر کاو چې اثر یال ته په امریکا کې زمون ګش دلته چې اثر به په امریکا کې کیږي یو ذکر ته کې راوړي چې دلته ذکر کاو د دې اثر بیا بهر مالي والا باندې دا چې چټي تصورات اسی کسی نو دا اوس مونږم داسې وایي چې یاره بس ته دا تسکیه او اصلاح دا کیسې کوه بس تصوف او بیعتونه پوه شي پوره کیسې هم جوړې کړي دي بس خلافت دې راشي داسې ګپ کې خلافت راتلی داسې په ګپ کې خلافت راتلی که نه د رسول الله صلی الله علیه وسلم غاښونه د اوهود کې نه شیطان کېدل د رسول الله صلی الله علیه وسلم سر به نه زخمي کېدل چې داسې په ذکرونو راغلی د رسول الله نه اوچت ذاکر بل د رسول الله او صحابه کرامو نه ډېر د اصلاح او تزکیې والا نور څوک هېڅوک هم نه خو بیا هم جهاد ته ضرورت راغلی دی د اسلامي خلافت لپاره صحیح دا ذکر په خپل موضوع باندې ښه لوی اجر دی پکې کوئ تزکیه د نفس انتهایی ضروری ده هر سړي له پکار او لازمه ده چې تزکیه دې نه کوي خو لکه نور زین الله خلاص په ډول څه نه دی پکار چې سړی وایي چې زه مونږ نه سم روزي نه کافي کېږي نو دا ظلم دی مونږ درته وایو چې مونږ هم ښه کار خو روژه هم نیسه او ته وایې چې نه زه بس مونږ کوم دا به د روژې نه هم کافي شي نو دا به د ظلم خبره نو مونږ درته وایو چې تزکیه هم ښه شی دی ذکر اذکار هم ښه شی دی خو د جهاد نه کافي فریضه او ته وایې چې نه کافي کېږي نو دا ستا د ظلم خبره او بیا د نقصان ګوته ماته نه کړي چې دا نقصان کړي زه نه کوم زه دې پوهوم چې هر څه له خپل مقام او مرتبه ورکړه ذکر له خپل مقام ورکړه تزکیه د نفس له خپل مقام ورکړه جهاد له خپل مقام ورکړه خلافت له خپل مقام د هر څه خپل خپل مقام دی او هر یو په خپل مقام کې ضروري دی یو د بل نه کافي دي دا ځان له جدا جدا امور نو دا په دې کې آغاز ذکر شول دا څلور شرایط اندغه رنګي یار صلاح د کوم ځای نه وایي نو صلاح آغاز ته سورۃ الانبیاء کې ده سورۃ الانبیاء کې ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر ان الارض يرثها عبادي الصالحون ولقد كتبنا في الزبور مونږ دا مقرر کړو دوی باندې په زبور کې مکه د توراتنا ان الارض يرثها عبادي الصالحون چې یقینا زمکا په میراث کې پاتې کېږي هغه خلکو له چاغو کې صلاوي صلاح والا خلکو ته پاتې نو دا شرط دی ځای 105 نمبر وختین تایید راوړل سورہ انبیاء آیت نمبر 105 نو دا په دې سره آغا خلافت حاصلې کې د خلافت د حصول اسباب دا شو بل سبب آغا جهاد و اخرى تحبونها نصر من الله وفتح قریب
او نور چې په خوای تاسو مدد د الله نه او فتح قریبا نو دا په jihad ساتي چې کله jihad دي جمهوری طریقو سره خلافت دانا اصلي ځکه دي جمهوری طریقې په دې اسبابو کې ذکر نشته چې یار تبي سمبلې نه لاړ شي وټونه دیو ګټو د هغه نه بعد یو تم وایي چې دا خلافت بیاو بل څه سوال نه کې بس د هغه نه بعد خلافت راشي دا شرط نشته دا پته نشته په مقصد ورته په سوالونو نه راځي خلافت والله العظیم کثیر په دې نه چې تړي سمبلې لاړ شي وایي چې زه سوالونه کوم التا او خلکو ته وایم چې زما سوال ومني او اسلامي نظام براول په دې شي ناراضي په دې ناراضي چې پیری مریدي شروع کا ته په ګډ کې کېلا او ته به ذکر اذکار کوه د خلکو نه بیعتونه اخلا او بس بچانه سرونه کلاوه په مقصد ورته او چاته ټوپۍ مفریدا چې دا ټوپۍ مفسره او دا مفسره په دې اسلامي خلافت راولې پاګره اسلامي خلافت داسې په ټوپو نه راځي چې ته به صرف کیلا ټوپۍ په سر کا او بس پرمیچر ګډان نه جوړه کو په دې اسلامي خلافت راشي یا تل دې سر خړ کلکړې د خوارجو په شان خړ سر ګرځا او بس په دې اسلامي خلافت ته خو شکل اسلامي نه پری دي چې کوم اسلامي هيئت او صورت دي د صحابه او شکل دي د صحابه او هيئت کې د هغه سنت طریقې دي د هغه ویختري دام نه پری دی وای چې بس دا امور عادیه دي دا د پکېندي خو چې دا په امتحان کې ماته پاشي چې امتحان یې سر کړل چې امتحان دې دا ټوپۍ مخسره دا امتحانات دا څه قامه امتحانات دا چې ما چې سره لیدلي چې ته دا امتحانات هم چکا او بیا په دې اسلامي خلافت راواله چې ته جوړ شي او بس زه جوړ شم او دا جوړ شي بس اسلامي خلافت راو دومره آسان دي چې ته وایي چې دا چرته خپل اختیاري کار آغا او ما خبره کوي هغه فضیلو چې قوم چاته رشتہ خاون شي زما خاون شي یو څه راځي چې دا خو نو دوی او ما خبره کوي چې بس زه جوړ شم او ته جوړ شي او داسې یو څه جوړ شي بس اسلامي نظام براش دا په دې نه کې دا حق لکه تورا غواړي هغه مضبوط ایمان غواړي خلک جهاد غواړي الا به اسلامي خلافت دا بغیر د دینه ناراضي تاریخ کې راغلی نه دی تاریخ وګوره ته چې کوم خبرې کې دا د بقا د خلافت لپاره دا کومې کیسې چې ته دا چې کله اسلامي نظام راغلی د هغې نه بعد ذکرونه هم کوه خلافت به باقي د هغې نه بعد بیعتونه هم کوه ذکرونه هم کوه تسلیم کوه هر یو نفلونه هم کوه دا ټولې کیسې ښې ډېرې کوه ځکه چې اسلامي نظام راغلی په ذوق به یې کوي اوس یې څه ذوق نه به اوس د ذکر ذوق هم درته معلومیږي نه به د تزکیې ذوق وي د هېڅ خوند به نشي په مقصد ورسېږي سالن چې هر څومره ښه جوړ کړي او مالګه پکې نه وي که نه او ښایسته او زبردسته غوښې هم خوند وي یاره سړی وایي چې خوند یې نشته او مغ په شان کې بې ذوقه دي زموږ عبادت ځکه اسلامي خلافت نشته د اسلامي خلافت چې ذوق راوړي د هر یو عبادت د هر څه خوند هغه کې راځي نو دا ضروري شی هغه اسلامي خلافت نو دا اسباب ماو نو دا و چې کوم خلک هغه وایي چې یاره مونږ یې سمبلۍ د اسلامي خلافت په دې لاره راولو چې وټونه وګټو نو مونږ به اسمبلی کې یو کس وټو ګټي او بل به وګټي او بل به وګټي نو چې مونږ افراد به ډیر شي اخر به اسلامي نظام راوړي دا هغوی دا سوچ دی هماغه د ملا نصر الدین کیسه ده چې هغه دې انډو ټوکرې په سر کړی وه او ځان سې یو تصور روان کړی و که نه نو ویل یې چې یاره زه دې دا خرڅ کړم او په دې باندې د چرګې والم فارم دې جوړ نو چرګې به ډېرې شي چې هغه خرڅ کړم ګډې بېزې به والم آب غټ فارم چې چا خرڅ کړم غواګانې او میښې وي او غټ فارمونه به وي نو مالداره به شم کور به هم جوړ کړم واده به مې کړي بچي به مي نو ما ته د هغه زوی اواز وکړي چې راشه کا روټۍ وخورې زه به ته چې نه خورم سر یو په داسې کچرې کې ولوېده ټولې انډې ماتې شو نو هېڅ هم ونه شوه نو هغه د ملا نصرالدین تصور دی
چې یاره زه دې څنګه له لاړ شم او زه بیا ته ډېر افراد پیدا کړم ملګري به مې وشي بیا به ورته چې اسلامي خلافت راولي خو هېڅ اخر کې ناوې څه ویلی شي ټوکرې ته مې ورځي بیا ته څه ولیکم نو دغه رنګې یاره زه به تا جوړوم او ته ما ته زما ته یاد کوه زه ستا ته زه تعالی ذکرونه درکوم ته مالا او تزکیې به یو بس یو به بل جوړ کړو یو بل اسلامي خلافت سره هسې ګپ کېږي نو دا د هغه ملا نصرالدین تصورات دي چې د انډو د ټوکرې نه دومره زیاته بادشاهي پیدا کړې وه ځان له تصور چې بچي هم چې وو کورونه یې وو فارمونه یې وو مالداره وو نو هغه شان کیسه اوسم دا تصوري خلافت دی مونږ هغه باطنیه جوړ شوي چې سوچ وکړي د باطنیه او نظریات دي چې هغه وایي چې بس باطن کې سوچ او فکر او تدبر کوه او بس نور نه مونځ کوه د منظم تصور او تدبر کوه د روجیم تصور او تدبر کوه او د هر څه تصور او تدبر کوه دا ادا کېږي هغه فکریه کې سره نه جوړل چله یاره د خلافت څه سوچ او تدبر کوه بس خلافت راځي دا زما ذهن نه تسلیمېدا شي دا مونځ ستا په سوچ او تدبر نه کېږي فرضي عمل روجه په سوچ او تدبر نه کېږي وایي چې نه روجه دې نه کړي دا ذکرونه کار څومره کې او هر څومره تزکیه وکړي خو روجه ونه نسي دا دې تاله نه کافي کېږي نو د جهاد نه څنګه دا تزکیه کافي کېږي زه په دې فلسفه راځم جهاد هم فریضه ده د هغې نه دا نفلونه کافي کېږي په مقصد ورسېږي دا تزکیه دې نه کافي کېږي دا ذکر اذکار د جهاد د فریضې نه کافي کېږي د مونځ روجې او حج او زکات د فریضې نه دا نه کافي هغه به ځان در باندې لازمي کوي عجیبه سوچ او پته نه لګي چې د خلکو کې دا سوچ څه نشته شعور څه نه ده عقل څه نه ده بیا مونږ ته څه وایي چې یاره دا د څه خلاف دی دا د تزکیې خلاف دی او دا د ذکر اذکارو خلاف دی والله العظیم خلاف دی انشاءالله چې دا څو کاله کې مسنون اذکار د ماښام نه پاتې روزمره چې کوم اذکار د شپې دا به زما په دې څو کاله کې مسلسل انشاءالله دې پاتې څه له دې ذکر خلاف دی خو صرف تاسو دا خبره کوم چې ته د دین او اسلامي خلافت په ذکر پورې مه تړه داسې مه وایه چې بس دې ته اسلامي نظام راځي دا دجل دی دا فریب دی دا خلکو له دوکه ورکول دي خلک د اسلامي خلافت نه لرې کول څوک چې په یوه طریقه لرې کېږي او څوک په بله او څوک په بله یو طرف ته د اسلامي نظام نقصانات او مفاسد ورته وایي اسلامي نظام ته خلک فساد او شر وایي په دې طریقه خلک کې واړوي او بل طرف ته څه په ګوړه کې ځان وکړي چې د اسلامي خلافت نه اړوي دا د اسلامي خلافت نه اړول دي خو ګوړه کې ځار چوي ته دغه چوي چې بس دا ذکر اذکار او دا تعالی کافي کېږي په دې اسلامي نظام راځي دا یې منع کول دي حقیقت دې اسلامي نظام خو پوهه نه پوهېږو او بیا چې چاته څه ووایي یاره چې دا شی نه ده دا بلکل یې نه بدل دا دا بیدینی دا الحاد دی دا د الله نه انکار دی دا د خلافت نه انکار دی د اسلامي خلافت دشمنی ده زه خدا نه منم بالکل یې نه دا صوفیه ده ته لږه قاعد وګوره څومره بېدینه مخلوق دی دې څنګه ومن که حلولیت د دوی کې دی که اتحادیت عقیده د دوی کې ده نورې چې کومې بېدینه څومره عقاید دي دا د صوفیه دوی دي نو څنګه زه مطلقا او چې دې کې صحیح ده د دې عقایدو نه خو به پاکې خو د اسلامي خلافت پر ضد یې کېده د جهاد په ضد دي شروع کړی دي خلکو له نوم دا ورکوي چې یاره په دې شي سره اسلامي نظام راځي په دې سره رسول الله راوستې دي صحابه کرامو راوستې دي سلفو راوستې دي چې ستانه څوک تپوس وکړي یو بدعتي شي نو په هغه سترګې برګوي یاره دا کار سلفو کړی په دې طریقه هغوی نه نقل دي هغوی چېرته داسې کار ته ماته یو دلیل ووایه دی او نه نو ته مې دلیل ووایه که چې په دې کم دلیل چې هغوی د داسې ناست دي خلکو له د ذکرونه ورکوي هر سړی د بیعتونه اخلي او بس په 2 ورځې کې د دوی کامل شوي د خلیفه نه دوه چا بیعتونه دي اخلي صحابو کې ته ماته وښایه کم صحابي اخلي دی بیعت د هغوی نه لوی پیران وو د هغوی نه غټ خلک وو
کم صحابي چېرته ناست دی چې ورته ویلي چې زه ستا نه بیعت اخلم ستا نه دومره ذکر در کوم دا به کوې دومره تلاوت به کوې او بیا به د ریاکار بچیه په پارچه لیکي او ما ته باورئ چې ما دومره کار کړی او دومره مې کړی او د ټولو خلکو په مخ کې وه دا ریا ظاهروي. 2 رکعاته نفلو کې هم پارچه راوالي لیکي او یو رکو تلاوتو کې هم پارچه دې راخلتي لیکي تی د پیر دپاره کوي که د الله دپاره دا خو څه د الله دپاره نه کوي د مخلوق دپاره کوي هغه ته ځان ښایي د هغه نه یېرېږي د الله د یېرې نه کوي دا عبادت عند الله سره قبلېږي. نو داسې چېرته صحابو کې نظیر نشته هغوی که بیعت کړی په خلافت یې کړی ابو بکر ته په خلافت سے عمر ته په خلافت سے عثمان ته په خلافت سے امیر معاویه ته په خلافت سے امیر معاویه ته په خلافت سے حسن ته په خلافت سے عبد الله بن زبیر ته په خلافت سے ته وخایا د دوی څلور بیعتونه چا کړي چې دوی چې تب ذکر کې په دې باندې بیعتونه شي عجیب سوچ فکر دی یار. نو دا د خلافت د حصول لپاره دا 15 اسباب دي شپږ چې په دې اسباب باندې به خلافت راځي په نورو طریقو نه راځي. ځنې ووایي یاره مونږه خلافت راولو خو د مسلح جدوجهد قائل نه یو دې دور کې زه د مسلح جدوجهد قائل نه یم او خلافت غواړم پاګله داسې خلافتونه راځي چې د مسلح جدوجهد قائل نه یو ته خو د جهاد دشمن شي خو دا ټکې دي صرف په ګوړه کې زهر دی دا ټکې ته صرف په دې طریقه باندې وای چې یاره دا خلک ما ته څه بد ونه وایي اسلام د جهاد دشمن دی نور یې لوی دشمن دی چې دا ټکې استعمالوي چې زه په دې دور کې د مسلح جدوجهد قایل یم چې په دې دور کې قایل یم په کوم دور کې قایل بل یو دور ته ما ته وښایه چې هغه به د مسلح جدوجهد د قایل کېدلو دور داسې دور ته ما ته بل وښایه دا به کوم دور چې اوس هم څه قایل کېږي. یاره موږ پر امن طریقې سره اسلام غواړو پر امن اسلام د پر امن بچیا امن په اسلام کې اله راځي چې کله اسلام راوړل چې مخکې پر امن اسلامونه چیرته عجیبه سوچ فکر ناشنا خبرې دغه رنګي یاره مونږه داسې جهاد غواړو داسې اسلام غواړو چې فسادونه پکې نه وي جهاد ته د فساد نوم په دې نوم ورکړي په دې شکل اسلام غواړو خو چې فساد پکې نه وي مطلب دا چې اسلام غواړو خو چې جهاد پکې نه وي داسې اسلام غواړو داسې به صرف جزئي اسلام راولي چې ګوټ کې ناست او ذکرونه کوه خو اجتماعي اسلام داسې په ګپ نه راځي دا وینې غواړي په مقصد ورسېږي کله چې یوه ونه یي که نه یوه ونه نو هغې ته چې اودس کوي بس د هغې کار کېږي نه وچي خو چې روغ روغ باغونه غواړي که نه روغ روغ باغونه او د هغې نه څه میوجات حاصلوي فواید حاصلوي هغه ټویلونه غواړي سمې ډېرې اوبه غواړي نو اسلام هم باغ چې سمسورې دا د وینو خړوب غواړي دا وینې غواړي دا هسې نه درغلي هسې فایدې ترېنه نه شي اخیستی د اسلام د باغ نه چې دغه له وینې ورلګي دا هسې په ګپ نه راځي لکه دا کم زمونږ سوچ دی نو دوی وایي چې مسلح جدوجهد زه قایل نه یم پر امن جمهوري طریقې سره اسلام راولي پر امن جمهوري طریقې سره اسلام راولي طریقې جمهوري پر امن هم په دې سره اسلام راولي دا او مغه په امتیازو باندې ګندګي وینځي چې وایي چې دا په دې سره صفا کوي نو دا چېرته کېږي نو دا د دوی یو د پاگلتوب سوچ دی د بېدینۍ سوچ دی او دا د اغیارم خواست دی دا سوچ انتهایي ته خوشحاله دي خبرو چې هغه د عالم نه واوري چې زه د مسلح جدوجهد قایل نه یم نو دومره غټ شي ځان ته که نه چې سم وایي چې زما خبرې کار زه په خپل مطلب او مقصد کې کامیابه شم زما جنګونو ته هېڅ ضرورت نشته د مسلمان ته چې داسې بې غیرته ملا پیدا شي چې هغه په خپله دا وایي چې د مسلح جدوجهد قایل یم نو زما ته څه ضرور دی چې ملا یې منکي په خپل نو دا خبرې دي نو په جمهوري او پر امن طریقې ته اسلام راوستل دا د محالاتو د قبیلې نه دي د ده مطلب دا دی چې د اسلام نه غواړم خو دا ټکې صرف نشي ویلی
چې څوک وایي چې زه په جمهوریت پر امن طریقې سره اسلام غواړم د ده مطلب دا دی چې زه اسلام نه غواړم خو صرف څه نشي ویلی د عوامو د وجې نه دا ټکې په خوله وایي چې عوام به وایي چې دا څه ګمراه ملا دی دا څه بې دینه ملا دی خو صرف په دې بل طرز باندې خبرو چې به زه پر امن جمهوري طریقې اسلام غواړم چې کنیاتې پرې نه راځي او بیا کدی جهاد ته کې واپس وسمړ ته وایي چې کال کې ویجی مدرسې ورانه شو پوری وران انصلا دا هغه تعالی پاکستان د ادارې د مثال دي د سره دا دي دارو سره الله رب العزت تعالی عمر هم درکړي تعالی وقسم درکړي کوم ورځ چې مرتي والله رسول الله صلی الله علیه وسلم حوالې هغه ورځ باندې نو دا سوچ او فکر زموږ دي ځای او بل دا چې تل دا پاکستان جهاد نه من دوی جهاد نه من چې ته دی جهاد د ټکی له دومره تاسو چې ته چې زه جهاد نوم پکې والم بس وجني مرم مدرسه مې ورانه شي که جهاد نه مني نو بیا خو خبره حل شو او که جهاد مني نو څه نتیری که مقصد ورسي اهم بل د بقا د خلافت لپاره شرایط